السلام علیکم ساده یاران دوستان ښه یاستئ جوړ یاستئ خیر یاستئ طبیعتونه ښه دي مګي والا پل ته راورسېدلم دا مګي والا پل په تاسو زیان لیدلی به هم نه وي هلې ماشین را روان دورې روان یم نور والې بنګلې ته نو اتې ماله چای راته پوخ که چای را پخېږي ډېر بد م ستړی سم ګزنی موټرسایکل باندې سفر کړی وی نو اتې اوس که خیر ماشین را روان ده چای راته پخېږي سر مې بیا بد دړ کړم ځان مې فرش کړم سفر بسکوټ راغواړم خیر مخ ته سفر وکړم نو مګې له پل ته راورسېدلم چای راته پخېږي دغه مولوي صاحب چای را پخوي مولوي صاحب کیوں حال ہے مولوی صاحب ویڈیو تیرے بڑھانا پہ ٹھیک ہے مولوی صاحب میں ٹیٹ چاہ بنائی تے کولا یاد کرے سا ٹھیک ہے ہاں زبردست چای پوکش ہاں نو دا مولوي صاحب ته مې وویل والا یو سم ټاپ کلاس چای را پوکه چې د باغونو فرش شي جسم ته سکون راسي نو دا د مګي والا پل دا مولوي صاحب چای را پخوي سره مولوی صاحب یہ مگی والا پل ہے ہاں یہ مگی والا پل ہاں مگی والا پل نور والا بنگلہ کتنا دور ہے نور والا بنگلہ بہت آگے ہے تھوڑا سا سفر تو ہے اچھا سفر ہے تقریباً کتنا سفر ہو سی گھنٹے کا سفر ہوگا میں گیا نہیں سنتا ہوں اچھا گھنٹے کا سفر دودھ والے جاتے ہیں نا ہاں ہاں ہمارے ساتھی اچھا ہاں چلو آپ شیخ عمر سے آئے ہیں نا نہیں میرا گھر چوک منڈے پہ اچھا چوک تو ادھر میں نے تقریباً 2-3 کام لیے نور والے بنگلے بیٹ میں ٹھیک ہے تو پھر ادھر جا رہا ہوں میں ادھر کیا کام کرتے ہیں ایکسیویٹر مشین میرے ساتھ ہے جی جی ایکسیویٹر مشین تقریباً ہوگا گھنٹے کا سفر ہوگا گھنٹے کا سفر ہے اچھا نو دا تقریباً راکم سے ایوه گھنٹے سفر ادا پاته ده اتی ما زبلی رچای سور کما تی ما غودم فرش کما خیر از بیا مخ سفر کوم دغه لار وزم لا مخ لار سره دغه لار ان شاء الله زما نور ولی بنگلې ته ریوم د درجه کار نیولای د تی مال کار حقوق خیر ازونه مګلې پل دا یې نټ دی سبزی ور ولار ده دا مولوی صاحب ده ټاپ کلاس را پخې نو ټول یاران دوستان چې زما چینل ګوري سر سبسکرایب هم کوي او فالو هم کوي ویډیو مختلف شیر کوي نن ویډیو بالکل کم جوړوم صرف د اخیری سټاپ ولا جوړوم بس نو اتی چای را پخې چای به سر کوم یا وخت سفر وکم دا الفرید کریانا اینڈ شوز ډیره مننه خوشاله اوسئ دا مولوي صاحب چای را پوخ وی نو اوس چای سره هم چای به زه ټیسټ کوم صحیح ده چای څنګه راو ټیسټ وی تاسو ته زه وایم چې چای روغ چای ده علي چې راځي مګي پلته بیا مولوي صاحب چای سره وی زه به یې چای ټیسټ کوم یاره ماشاءالله ډېر فرست کلاس ته ډېر زبردست چای پکړې ده حقیقت ته مې بالکل ټاپ کلاس چای پکړه چې کمنګي والے پلته څوک راغلاس یم تو دیو مولوی صاحب چای سره وی دا مولوی صاحب ایک بار دیکھیں دا مولوی صاحب چای علي سره وی نو الحمدلله چای ډېر زبردست چای پخړی ده ډېر ټاپ کلاس چای پخړی ده نو کم دو خبر چای زبردست ده مولوی صاحب کیا حال ہے تیرا ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے یہ آپ کا بھائی ہے کہاں سے ہمارے 3-4 بھائی اچھا ماشاء اللہ ماشاء سب تبلیغ والے ماشاء اللہ بہت زبردست اللہ تعالیٰ کو ہاں بالکل یہ میرا گھر چوک منڈے سے پیچھے بلوچستان زوب سے زوب میں گئے ہو بلوچستان میں سے سال لگا ہم نے اچھا زوب میں بھی گئے اچھا اچھے لوگ ہیں مہمان نواز اچھا ماشاء ہاں بالکل پٹھان تو ماشاء اللہ بہت مہمان نواز ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے ٹھیک ہے نا مہمان نوازی میرے پاس ایک سویٹر مشین ہے اور میں جا رہا ہوں نور والے بنگلے پہ ہاں میں اکثر اسی راستے پہ جاتا ہوں تو پھر بس بہت مہربانی شکریہ آپ کا بہت مہربانی بس میں نے کہا چائے پی لوں گا اس کی مسجد ہے نا بڑی مسجد ہے ماشاء اللہ بہت اچھے لوگ ہیں حقیقت ہے بہت اچھے لوگ ہیں ماشاء اللہ دے یار رسول نیک سړی و کده ته مې د شګب شب سره ولا ګویا الحمدلله چای ولا سر کویا بسکوټ پور خوړای حقیقت کوي ورته ولا کړی شو وړي ټول ماشاء الله تبلیغ جماعت والو شو انسانان پر چا کستا رسول الله ونی ولاړی دي بیا ماشاء الله پښتنو شو صفات راته کوی سوري مور ورکو مرته مړی چای خدمت پښتانان ډیر مهمان نواز دي ویلوګ تر کنګلې جا سټاف جوړوي تو اتی بخیر ازو نو ویلوګم ختم کو ولی ما ویلوګ بالکل کم جوړوي هغه د ډیر شي خبرې وکړې ډیره مننه خوشاله اوسئ ولاړې د سپېدې د ټول مکمل سپېدې ولاړ دی
موږ ته به اجازت راکړئ ټیم ډېر وته ویه بیا به د ویډیو ایډیټینګ کوو بیا به یې سیټینګ کوو بیا به یې اپلوډ کوو نو ډېره مننه خوشحاله اوسئ خدای په امان